اوچت شان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ ماشاءاللہ تا ترب نصیب قلبی اعزاز ماشاءاللہ تا ترب نصیب قلبی اعزاز تشولی پہ حفظ دا قرآن بند ممتاز تشولی پہ حفظ دا قرآن بند ممتاز تشولی پہ حفظ دا قرآن بند ممتاز دا احسان دا پاک رب المنان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حافظ میں تسالہ اچت شان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ کڑی والدین در لخلی تربیت دی داسی استادانو در سرا کڑی محنت دی داسی استادانو در سرا کڑی محنت دے دا تربیتی سے لہر اند مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حافظ انتصال اوچر شان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ والد فضل مالک صاحب دے سیالو سر سیال کرو والد فضل مالک صاحب دے سیالو سر سیال کرو زرد والد دی پدا رنگ دیر خوشحال کرو زرد والد دی پدا رنگ دیر خوشحال کرو زرد والد دی پدا رنگ دیر خوشحال کرو دارت دا فخر خاندان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حافظ انتصالہ اوچا شان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ کاش نے محترمہ چی دن رضی حیات وے کاش کے محترمہ چی دن رضی حیات وے کاش نے محترمہ چی دن رضی حیات وے کاش نے محترمہ چی دن رضی حیات وے پخپلوستر گچیلی دلی دا حالات وے دیپک پلوستر گچیلی دلی دا حالات وے خبر دا بی بی خپل روخان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حافظ انتصالہ اوچت شان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ کلی حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ امتصال دلوی شان دے مبارک شاہ پاک اللہ در باند کڑلوی احسان دے دا احسان دا ظلمنان دے مبارک شاہ دا قرآن دے مشان رفع جاب لے دا خیستخ کلی دوران دے مبارک شاہ مشاعر ابو سعید درد پیش کرنو ستا پاک دا بیان دے مبارک شاہ حفظ دا قرآن دے مبارک شاہ
حفظ د قرآن دې مبارک شه حافظ امتثال او شان دې مبارک شه حفظ د قرآن دې مبارک شه حفظ د قرآن دې مبارک شه ما ابو سعید درته پیش کړی دا اشعار دي ما ابو سعید درته پیش کړی دا اشعار دي حافظ ابراهیم هم ډیر ویلې مزیدار دي حافظ ابراهیم هم ډیر ویلې مزیدار دي د مقیلدا خلی بیان د مبارک شه حفظ د قرآن د مبارک شه حفظ د قرآن دې مبارک شه حافظ امتثال او شان دې مبارک شه حفظ د قرآن دې مبارک شه حفظ د قرآن دې مبارک شه حفظ د قرآن د مبارک شه عزت مند د حفظ القرآن د خوشاله په دې مخه باندې دا خسته کلام جهاد محمد مثال ته د عقیدت په توګه باندې پیش تاسو په आवाज د شاعر بوسیس بالاګړې او د حافظ ابراهیم سے بورید موږ د موبایل نمبر دی 0318 1951 د دې ریکارډینګ عثماني اسلامي سټوډیو معیار کې وشو چې دا موبایل نمبر دی 0318 505